دویست کالونا دادر تهران علاش جوبل من دور کرده دی. و الحمدلله دفکارا و ربا و مالدارا و بادشان و آرت و کرسی و دل دخوری. مخ برکاو. با وریجی برکاو. با وریجی کی بوتا برکاو. و کجورا برکاو. شربات برکاو. و روتی برکاو. جی موږ مشرانو سلسله وا د 1516 کالونه اوله موږ کبیا ما والد سی به اوس کم د موږ دا جنریشن د چیرمن سی به مرغله لاسید نواب سی دا سلسله موږ جاری ساتل غواړو دا میسج ورکول غواړو چې موږ چې کم د کم مسافرونه دوغه ته چې کم د روجامات تکلیف او مشکلات وي دا تکلیف او مشکلات چې کم د دوه حل کو او آسان کو هم دا شاند چې کم د دوغه له روجي بند روجامات بندوبس شو وسره وسره چې کم د علاقائی حال چې کم دی غو په د جمرود بازار کې چې کم د خپل کلی وطن ته نشي رسیدای کورونو ته نشي رسیدای نو یو لپاره دا سہولت چې دا دسته خان دلګي او د عوامو سہولت لپاره د خپل علاقې عوامو سہولت لپاره د مسافرونو لپاره د دې لپاره نو دا شان د توکل لرو چې ان شاء الله تعالی که خیر ژوند د مون قوم د وطن د غسیمه خدمت به جاری ساتو او دا پیغام ورکول غواړم چې مونږ باندې کم خلک لګ ډیر وس دستي عام د قوم د خدمت د وطن خدمت لا روزم دغه شان د جذبه ولري کوم خدمت وکړي.